بیاغی ورطو ہمیں چھ قربان چھ پکم استرگو مبارک بانے دی رب ذوالجلال دا صفات مختصر تجلی دلی دا نوال استرگ مبارک پٹے لگی ماتم مخامخ کا چزاغ استرگ مبارک لگی ہوئی موسیٰ علیہ السلام ورطو فرمائن چھے بی بی دا ما چه پخپل استرگو مبارکو بانی لاسون مبارکی خیری دا سے میں ندی خی زچی دا لاسون لرے کم و چاند دا ما استرگو توکا تا دا غد استرگو نظر بزی دا غد استرگو نظر بزی بی بی مبارکی ورطو فرمائل چه قربان تاسو لاسون مبارک خوا کئی او زب پسترگو لاسون کیدم زبا کیدم یغور تو میں چھ تو علی پاسترگو بانی لاسون ایک دی وی جی تاسو چھ کل لاسون مبارک خواہ کئی دستاسو سترگی مبارک بخکارش نو کزما سترگی دوارا غڑی دلی وی اخکارائی نو زب استاسو سترگو مبارکو تا یو دلو گورم و یو دیدار براتا نصیب شی دسترگو نظر بلار شی نو زبا دا سیو کم چی دا یو سترگ بکولو کم دا لاس باہوا کم نو پا یو سترگ بستاسو دسترگو مبارکو دیدارو کم نو یو زل دیدار براتا ملوشی نو بیا با دا سترگ پٹا کم و پا دی بدر تو کرو نو دو زل دیدار براتا ملوشی چی کم سترگو دا رب ذوالجلال دا صفاتو تجلی لی دلی دا دوزلو کورم نو حضرت موسیٰ علیہ السلام ورطو ہمیں ڈیرہ خدا نو دخپ اللہ سنہ مبارک لرے کا واقعی مبارک پخپل استرگو مبارک اللہ سنہ کے خود تو چیئے اللہ مبارک ہے خواہ کہ سنگے موسیٰ علیہ السلام مبارک توقع تر یہ استرگی مبارک کی تظہر لار بیدہ اللہ سر اوڑا او پدی سترگو مبارک کے خو بیدا بلاس لرک نو چی بے موسیٰ علیہ السلام توقعات تو دی سترگی مبارک نظرم لار دادا سے دا مولا شقان نو حضرت موسیٰ علیہ السلام یو شواروز پدی کیفیت کی دا جذب و دا وجد پا حالت کے پروت اگرچہ دا دا اللہ جل وجدہو دا صفات مختصر تجلی پا غر نازل شوی ہوا دا دا تجلی دا غر پا واسطہ بادی ہولی دا ڈیری کی ندلم دا قربان دا محبوب علیہ السلام دا شان مبارکنا چی پلا مکان کی دا رب ذوالجلال بلا حجابا بلا کیفا دا رب ذوالجلال دا جمال دیدار پا خپل استر کو مبارک و غڑی دلو باندے کئی او آغا دا صفات و تجلیات و انوار ندی بلکہ دا ذات مبارک دی خو سالک وی موسیٰ زہو شرف تبیک جلوی صفات تو عین ذات می نگری در تبسمی موسیٰ علیہ السلام چی یو مختصر تجلی دا اللہ دا صفاتو پا واسطہ دا غرب آندیولی دا آغا مبارک بیوش اپریوتا قربان ستا دا شان عالی شان نا چی دا اللہ تعالی جل مجدہو دیدار دی بلا کیف دا خپل سر مبارک پسترگو باندے اوکا او بیادن پا شند مبارک و مسکا شروع دا شان محمدی صلی اللہ علیہ وسلم نو اللہ جل مجدہو فرمائی چی فلما تجلی ربہو للجبل پس کلچ اللہ تعالی جل مجدہو خبل صفاتو مختصر تجلی پغربان نازلہ کا جعلہو دکم وخر موسیٰ صعقا نو غر پاش پاشو گرزی دو موسیٰ علیہ السلام دخلی مبارک نچغوت و خطر اپریوت او سریرش گنڈی یو شوارس پا دی کیفیت کی دے مبارک دا جذب و وجد پا حالت کی پروتو فلما افاقا کلچ دے مبارک پا ہوش کرا گئے کیفیت ختم شو قال سبحانکا وی فرمائل طالبا کی دا زما پروردگار تبتو الیک زتا تا رجوع کو
تبت الیکا ما تا ته رجوع کا وانا اول المؤمنین او زه د ټولو خلکو نه لومبی یقین کوونکی یم. دې کې یو عجیبه غوندې نکته ده په دې آیت کریمه کې چې راغلي دي چې تبت الیکا یا الله زما توبه ده تا ته. نو حضرت موسی علیه السلام څه ګناه خو نه وه کړې چې په هغې باندې توبه وویست. د الله پاک دیدار طلب کول ګناه خو نه ده، هغه د ثواب کار دی. د الله پیغمبر دی، د الله پاک جل مجده نبی دی، رسول دی، د لوی مرتبې خاوند دی، کلیم دی. نو داسې ګناه خو نه وه او په هغې باندې توبه وباسي. دا ولې؟ وی کله چې دی مبارک په هوش کې راغی نو د توبې لفظ په خوله مبارکه باندې راغی تبت الیک. وی دا د یو پوخ محب او د یو صحیح محبت کوونکي دلیل و چې یا الله تا زه خپل کلیم ګرځولی یم، زه خبرې کوم تی اورې، ته خبرې کې زه اورم. نو کله خو راله خپل دیدار هم راغی. او دلته صرف یوه خبره وه چې په هغې باندې موسی علیه السلام مبارک لفظ د توبې استعمال کو. هغه پوینټ خبره دا ده چې د مبارک لفظ د توبې استعمال که دا ولې هغه خبره دا وه، هغه پوینټ دا و چې دلته معامله صرف محبوب ته سپارلو. محبوب الله پاک و دی محبو، معامله صرف محبوب ته سپارلو چې د محبوب خوښه د دیدار راکوي او که نه راکوي. خو چې زما د طرف نه مطالبه وشوه چې یا الله ما له خپل دیدار راکا، نو اوس په دې پیمانتیا راوړي چې ما ورته ولې داسې وي. خو زما محبوب خوښه یې وه که دیدار یې راکولی او که نه یې راکولی، نو د محبوب هغه خوښه چې ونه شوه زما مو طرف نه مطالبه وشوه، نو په دې باندې لفظ د توبې استعمال کړه چې الٰه العالمین زه تا ته رجوع کومه. بس دا په ظاهره باندې دا ما ته داسې ښکاري لکه چې ما نه یو خطا شي، ځکه چې ما معامله تا ته ونه سپارله چې ستا خوښه ده چې ته دیدار راکې او که نه راکې، زما پکې څه کار. نو دا ما چې کار ولره په دې ندامت کې نو لفظ د توبې استعمال کړه. په خبره ورسېد. اصل پوینټ دا و. اوس دغه ندامت ته اوبت وایي. بس پته ولګېده چې زمونږ دپاره لفظ د توبې استعمال شي هغه بله معنا لري، او د دغه هستو په باره کې چې لفظ د توبې استعمال شي هغه بله معنا او مفهوم لري. الله دې په موږ له د پوهې او د عمل توفیق راکړي او د بې ادبۍ نه دې الله د مبارکو هستو موږ محفوظ وساتي. وما علی الا البلاغ المبین. درود شریف په نبی علیہ السلام مبارک باندې وایي. اللهم صل علی سیدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم عليه. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله.